Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rem staff for our staff, Somalgare, Hamad Ahmad Swabi Wal. Hamad Ahmad Swabi Wal, staff for the Hilmat Kadir. Then Sasa Rafara, you will never get out of the Warish and video Jolo. Sasa Rafa, YouTube channel, I share from Venice Favaraki. I am among Venice, he came to Lario. First of all, Tasta, you full carry. I have a good deal, my show fully. So much Europe Tarato, Wise Lenta has a video has Kardari de Parada. The Kachirashi, no Venus Tabakichakara, the Kachidato, the Kachi, they come last city in the Dato of Wokida. The Kachidana told of Wokida, they have a setup or setup Chigurdin or Yavapo, Seki, or Bortki, or Yapeda. Then our hair beginner cycle last and a bucket of bus last day. That's the peda, serpeda, jacarta paki. Our resta, our zula by the paki, that's the video share room. A normal girl said, Maki share paki, that's the video Maki bosom. Big set the camera room, Tasso worried Tasso, the Akule, and the very thing grew worried us. Rahim Sarose. سمادینا مخکیوی چې دا فول له دابا کې وډیر مشو فول له دینا باندې پکیلاره دا مکه دې دا لاندې پکې چې دې کې پس ټیکټونه کې شته ټیکټونه ملاوی دا به مې نه ډار ده وینس د بسونو ډار دي ځنه بس بسونه دی ایرپورټ ته او نور مختلفو علاقو ته دلته نه بسونه ټول دي Airport number, this is the pine number. Airport, the super Azi, the Chata Mushkil in the video gave a Ita already sold at Milavi. The Venus Machos, the Maki Buzu, the Tassara video, the Sherpum, a video boy. Aida Rawan shoes of Maki Guru, the Sisadi, Elakapo Kitastam Hema, a move of a Jim Guru, Rawan Karla, who my work on a shan clip Tassar Sherpum, the full YouTube channel. No dear, resume تقریباً موږ د خپل چینل ویډیو اپلوډ شوې نه ده نو دا یې په اړه کې معذرت غواړو او امید لرم چې زموږ د دې نه بعد به زموږ ویډیوګانې ریګولر راځي د خپل یوټیوب چینل نه احمد احمد صوابی وال چینل نه تاسو په زموږ چینل تاسو په لومړي ځل راغلي نو زموږ ویډیو ګوري نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بل نشان اثر وایي چې راتلونکي ویډیو تاسو ته په ټایم ملاویږي ادا پکې جديده کې ټیکسیان ملاویږي او دې ځای نه بګه تقریبا ټرامونه دي ټرامپ کې ځاسي او دا بګه ټیکسي ډاړه تاسو ښکاریږي او ټول خلک چکر لړاو تي دي بنگلاديش کسانو بګه دي دکان نه کولا کړی واړه واړه کې وین نه دي هستا هستا نار تر شي کوم تاسو بګه پورډو نه دا مختلف قسمه سامان نه تمل هويږي بس دې طرف نه اوس او بس سٹارټ شو سو ټول چا کار چې نه وو کې دي پولونه دي او وګ دي څنګه دکان دی اکی هر تک کوک سره ملایږي او وینې ستې ده نو دې مینګا ترین خار دی دا چیرې او سیس په دې دګړې دې ګران دی وو یو بوتل په کوم تقریبا په 2000 یورو بوتل دی دا به کیشته دی ځای په دا په یو بریج دی مختلف قسم مګنا دا به ما خامخ چې دا سخکاری دا ټیکسیان دي داري او ټیکسی روان دي دا لګه دو بو ټیکسیان دي پدې ساده ټیکسیان خپلته ولاړ دي دا مې نه ډای نه وګدي دلته نه وتاس ته دا بو کې شته مې لاویږي په وینس کې چې چکر وای پاګې د ورا ها دا به ټول ریسټورانټ دي چار چار کړه
مخکې دې څه څه دي زړه باندې ډېر زیات جوړه باندې دې پته نه چې سور سونو کال او باندې دې پته دا به یو څه دبکی او بریج مارٹ بریج دبکی زاڑی باندې ټول ته شو کو مختلف قسمه نن وبرا ختلې وبرا تاسو ښکاری نو کله راو بل ګلاند دی ادا بکی د پولیس والا یو بورډ روان دی پولیس والا دی ریسٹورنٹ زیاد تر ہوٹل ریسٹورنٹ او وینس کې چې دین او زیاد تر چې کوم فولونه دین او دې فولونه چې تقریبا 400 فور فولونه دي هر طرف ته فول دی بس په فول باندې کراس کېدل دي او بس اوبه دي ټول مزه دې کې ده خلک راځي ګوري چې دا باندې څنګه شوی دی نو د دې لپاره ټورست کوم کوم ملکونه راځي نو ګوري چې د وینس څنګه به غاره کې جوړ شوی دی چې باندې ته وګورئ که نه دا خښتې رېږېدلې دي خو ولاړې دي بیا هم په دې باندې سور سور اوبه راشي دا غورځېږي نه ابارې داسې شوی دی او مخکې ګورو څه څه دي دا وګورئ چې هسته تل ښکاري دي دا اوبه دا به کې اوه یو بل لوانه نشته اته شي لای په دې دا به یو بل لوانه او هو دینه بعد به ان شاء الله کوشش کوو چې مونږ لړ شو یو بل خار ته عجیزه لوتا هغه ډیر زیات غره هلته کې ډیر ډیر خلټو ورس را دي او ډیر فیسته خسته علاقې دي هغه ته به هم ان شاء الله بوځم یو فیسټیوال وغیرہ خوښ دی کاری دی یو باندې ته تاسو کته شي دا ور ته توګه بالکل ریږي دي دي ور دي دي نه ډیر زبردست باندې دی کړه دی ټول ټیکسیانو والا فیملیانې په ټیکسیانو کې ګرځي او دې کې غټې کښتۍ دي هغه چې څوک ټیکسیانو وس نه لري د هغې لپاره نارمل کښتۍ پکې ملاوېږي د هغې لپاره ټکټونه ملاوېږي تقریبا په 8 روپۍ د هغې ټکټ دی هایکینګ ګرځېدای شي هغه در سره کېدای شي په دې ویډیو کې نه په نیکسټ ویډیو کې به در سره شیر کوم دا به کې د اوسپنې فل دی ایو برکت دی هغه ور چار چا پر ودی دی والو ته بالکل او بر اباده پولیل تنگی بو سه لاره حاجی کم سامان نه پراته دی دا په ګوډون کې کیشتو کی دی ها دا به د پاکستانیانو د بنگلاديش په رستورانت پاکا پیزا ور دکان نه دي خو په کنده دکان نه دا ور دا به له فوکس د دکان نه دي دا لري خاله کرو تی دي ولن دا ټورس کم دي تقریبا اندازې سره نو کله دې په نه ورډي غټ ټورس را دي او حالات له خراب شوی دي نه کرونا له ونیو هغه په وای باندې لکه حالات ټورس کم را دي دا به میله لکه دا به مختلف چې تاسو کسان کاری دي د دې کیبین کې میان ولې دې سفر اتی مراتب لګي 20
Ready with us. Bali to Ukuri. I was on a packet there. Supermarket for a get someone to live there. देखिए जैसे जैसे लड़ाई कर तकरीबन राशि गलाई भी पके का ना जो तने बगे तैयार टेम ने शीतले उपयाम खाले गुरी की जैसे ना जोड़ दे तो वाले हाँ हाँ हम अखबार के उसे उबले किश्ते जब किश्ते के खुराक का मिला सामान मिला रही थी पूर्व तो नो सब्जी मंडी मिला रही अगर तब के शोक हम रास्ता तैयार सो खेम मंदा उगर चार जा पेरा किश्ते उबो لا يا بل بريك كذا وجات شو كله كيف تيجي هذي هذا كيف تعمل دي من لاي أو كيف شو ها أبغى جو هذا ها إبماني بل به معنی داور هر ځای کې به نمونه یې کړي اختیار وو په دې معنی ډېر غلط دی دی په مې تفسیر نه بیا مشکل ده په وینې کې کړی ده لکه چې ټولې لارې یو شان دي هغه دې وکړه چې په کې د شیشې نه نه جوړه مختلف قسمه کې لونې دا جوړه ای نه په کې ریسټورانټ دی دلته کې زیات نه په کې کوم لید تاسو ښکاریږي دا وخت مې کړی موږ دا جوان دي نو مختلف قسمه فزونه غوته سم ها نورم او رواني مخکې چې سګي مخکې سسدي تاسو ری شیر کوم او ګورو کیسه سړي شاته وو تاسو تر ټولو باندې ښکاریږي د وینس جوړه باندې دي او ټیم له کارم نه وخت لري کار ته هم دا نسل غواړي ګورو چې دا ویډیو تاسو سره د خپل چینل نه بیا شیر کړم وروسته به تقریبا کوشش کوم چې اپلوډ کوم خپل ویډیو ځکه چې ډېر موږ اوسه د موږ یوټیوب چینل نه ویډیو نه راغلي ما چې خپل وینه والو سره یو خسته خوند وره ویډیو شیر کوم مخکې تاسو سره ویډیو بولم نه نه بعد به تاسو نه یاد تورم او مونږ به کار ته ورځو تاسو مو ویډیو وګورئ دې سوره سپتی کړی دا سپتی یو بار چې خلکو ته تکلیف نه لایي دا په ډیر سپتی ته کړی دا اوازې پاس کیږي پته لاندې لګی چی اوازې کیږي کنه خلکو ته بل لور کړی هغه بل نه کړه کور سیټ وړي خو دې ته مونږ ریسټورانټ په لړ نږدې شو نا ورې خو بو دا ور څنګه ته چې شنه هم بدی بږي ها نه بږي او بل فیملی والا چې ځای روانه تاسو ښکاری یو دې نه بعد دا دې کې یو لړۍ ده تنګ غلې ده یا الله دا په دا تاسو ښکاری مختلف ستورا تنګ دې کا ستا دي بیا نه شړې دي زوړه په دې ته دې په ځای ولې فخته ریږي د کټې شي د څو دا سی وګوره د کس ګاډي کې راځي کوم مالو دلته کې استه کې راشه نه باندې کې دا سی بغاړو کې ولې دا این طرف یې مانو او دا دې په دې مونږه خیر نه ځای بس مونږه ریسټورانټ تم را نیږدې شو ټایم هم ختم شو
او د کارټې مم نږدې شو نو دینه باید به ان شاء الله بس دا و زمونږ نننې خوسته فندور لاک ویډیو موږ تاسو سره خپل یوټیوب چینل نه شیر کړه امید لرم چې ډیره زیات به مخ شي او دې نه بعد به زمونږ بل ویډیو راځي ان شاء الله ډیر زر به اپلوډ کوم او اوس موږ تاسو نه اجازه غواړو په لوی الله سپارم چې هر دائم خوشحاله او باد صحیح دعاګانو کوم یاد ساتئ د الله خامان.